الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم معزز القبرستان قبرستان ساد دابا أغا دري تقسيم باندو يو الزيارة الشرعية چکل اصل انسان مؤمن بندہ قبرستان تزین اوغه با په سنت طریقه باندې زی اوغه سنت رقه مونږه بیان کلا او دریم قسم هر انسان چا غنه بدعات کیږي چې قبرستان تزین غنه بدعات کیږي او په بدعات کې کی مبتلا کیږي هغه کوم بدعات ته غمنګه اشاره وکلا او دریم قسم چې دی ازیارتو از شرکیه خلق چزينو بس په شركي مبتلا شي او د شرک هغه خطر او هغه بيماري چې د انسان ټول عمل تبا کوي نو مسلمان له پکاره دي چې دا درس اغه علماونه اغه واخلی چې کوم خلقتا سیاق ده بیانای د توحید عقیده بیانای او د شرک نه چکم دغه من کوي او د شرک خطر ته بیان کی چې ګوره د شرک دغه دی او د شرک بیا چکم دی اغه اسباب دادې او ځان ساتل ته په دې بکار دی نو دا کم چې خلک په شرک اخته کیږي په قبرستان کې هغه کم خلک ته دغه عقیده سره بیا ورونه خبره دادا چې کوم انسان قبرستان تزید اغه ق... مقصد صحیح دا کوم چې په شرکی اخته کیږي اغه دای چې قاصدن المقبور نفسه دا ظاهر چې کوم دی دا کوم تون کده او دچا قبر لذی اغه مقصد وی لکه مثال به تور باندې یو سړی کا کسب لذی ټول قبرستان کې دغه کا کسب هغه کوم دی مقصود دی کله چې د پبو یا د نوخار کا کسب لزی نو په ذهن کې مدق کا کسب دی مونږ ته چکه معلوم دی غو بیانو کوم چې د شان بابا جدي په 40 صدقه نو په ذهن کې مدق د شان بابا جدي کوم چې پلاهور یا کراچي کې دی اغه د غج کوم دی شابخارسی دی نو په ذهن کې مدق د قبر ولا مقصود وی دا سفر چې کوم دا سفر زما سر په سرب دا غي زیارت پارزم د دغه قبر والا د پارزم نو چې کله دغه انسان دغه چې ځان ته مسلمان وي او دغه قبرستان ته زی او دغه قص دغه قسم دغه چې د دې د پارزم ناغني بس غړي فیدعوهم من دون الله بس هغه ته بیا راکټ شي او دلن سوا بصاغه نه به غواړي به جل به نفع او د ضر داوی چې زتا ل راغلیم ما دومره سفر کړې دي ما دومره لارواله دا ستا خوا له راغلیم د ټوله خبرې کوم دې بس اغته وي چې بس تانه غواړم چې ما د پلانکی مصیبت نه وساتې ما د پلانکی دشمنان نه وساتې کومي دعاګان چې د رب العالمین نه غواړي غد نه غواړي او بیا چې کوم د چې رب العالمین رب العالمین پریک دی د دقه نغواړي چې ستا ل راغلي او ستا نه بغاړم چې ما ته فایده ورسه مال په کار کې برکت او اچي زما تجارت کې برکت او اچي په باد کې برکت او اچ ټوله قدی په دې جوړ شي چې بس د رب نام غواړي خود دینم غواړي څنګه چې د رب نه د د نفع او د فائدې تمکې د غشان د دې د قبرواله نه کوي څنګه چې ځان ساتي د هغې شار او پاساد نه چې رب العلماء توست دغه شند دې د قبرواله کوم د غواړي بس حقیقت جوړ شیدا دا, دا, دا مونږ ته معلوم دي د ځم په دي خلکو کې دا د شرکیه کې دي کې په دې کې د دن دنیا مخلوق مبتلا دي بس مونږ دتوه دی رب ته وی بس مونږ دل راغلي خپل پریا دیتکه او دی رب العالمین ته وی قران کریم کله فرمای ما نعبودوه الا ليقربونا ال الله زلفا چوتې چاله کته دا خوشرب ته وله کې ا جواب سي مونږ خو صد مونږ د پ راغلي چې بس مونږ دیتو دی رب ته وی نه د عرب ستانشتو تی مونږ ته ور مړي چې کند به رب ته وی مرصاد زمادات چې تکمه دواغان غوړ د رب العالمین نا ناغه د دقت مړی نه غواړي نو د دقت شرک ولیکي آیېو دایچ د نفوزره نسوا یو سړی بیمار دی او هغه د خپل بدن باندي دانین نکرخه تليدي آیور ته ځړې رسېدليدي ایا په بندونه باندې په خو په باندې جکنده باد دې باد باندې شوی دي نغه قبر تلال شي واغه تا غداغه کانی را واخلي هغه مسکی په خپل جسم باندې هغه داسه وਹੀ او دا وی چې بس زتا لا راغلیم بس ته خپل کول کې بس ما کې د پتا باندې دا دا کې د وساتی او یا د دغه دا قبر دا کوم چې پروت په د یو قبرستان کې کوم پیر سیب دی یا ولی سیب دی یا شیخ ته یا عالم دی اغه غریب خزانه منه ده خبره اغه خو دې تامر نه دی کړی تاسو راځم غواړي نو دغه د قبر اغه ته چې دی خردوي خرده اغه خوري را واخلي او د خور په خوراک کې چې کو نه غې د پاره اغه چې په دې کې شفاده نو دا دې چې رب العالمین دا خپل اولو ربوبیت چاته نه دی ورکلې دا خپل دغه اولو هیته او ربوبیت دا, دا چاته خدا دا چاته نه دی ورکلې دا نه تقسیم کړي چې بس دا زمواري مال تاله درکړه تاله د دا من داني زمواري تال تال مال تاله زړی زمواري تاله چې کنده بيماری زمواري مال تاله درکړه رب العالمین دا بيماری راستن کې رب العالمین خکون کې دي نو تبہ دغه کې د نساتی او داسینو ډیر حاجا چې سو غاړي بذرا غليم خزمې نشته بچمه نشته تانه واړم بس بچی راکا داخله کې یو قصه کی وی یو سره لارج کوم د قبرستان ته په دې قبرستان کې به کوم د یو قبر جوړ کړو او د شپې نه به کوم په دغه کې یو کس ورنوت او د چا چې به کوم ضرورت نه غوته وته وایلي لكي مثال به زما بچیل استعمال بچی راکا یز چې کوم د زما روزگار نخي ماته چې کوم د روزگار وخایا او زما روزگار کبرکت او اچوا یو کس وراله غوتوي چې گر زما زما رښتنه کیږي خزغه غاړم وی ټیکتا یو وراله غوتوي چې زو بچی غاړم نو هغه غوتوي چې ګور ته مخ کی وادو کبه بچو غاړ وادو د نشتن بچی مسنګه وی وعده دشتا وینه وې مخ کې واده کوي بچو غواړه روښناثل کې مسله ده چې زنګ خلک کې جاهلت ته نه پوي ده نه داخله ځکه بشر کې اخته دي کدا خبره مون جماعتونو کې علاقو کې مونږه زنګ د مشرانو کړې دي نو خلکو دغه د کلي خلک راغل د خپل کلو یې شرل دي علماء یې شرل دي زنګ په دې دور کې زنګ په دې زمانہ کې مونږ ته پته ده چ ډیر خلک مسلمانان علماي حق اغه د کله نشرلې شوې دي ا چې ماته معلومه چيو بکه شیخ عبدالرحمن سب د ډیر چې اغه د تعلق دغه د اوچترو چقدرې سره دغه کورس ولې شوې دي خلکو د کله اوسه په دیوان چي د مو واحد شوې دي دا سه ډیر ملګری نه چې دا مسلې بیانې نه به د خلک کی کله کنه پرې کې دي نو یاد ساته دا ټول شرکی افعال دي چې موږ مسلمانان کوي د الله بندگی م کوي او د دې قبر بندگی م کوي نو قران کریم حکم څه دی قران کریم کې الله فرمایي ان الله لا یغفر ان شرک به او یغفر ما دون ذالک لمن یشاء رب العالمین ټول ګناهونه ما معاف کوي خو لیکن رب العالمین شرک نه بخي دا شرک داسې ګناه ده دا چې دا د رب ولاره مين سر جکم دی او ځکه کول دي لکه په دې شرکې ته مبتلا شوي چې ته قبرستان ته تلې او تداوی چې تانه غواړم ستانه فاده غواړم ستانه زره جکم دی دغه شرما جکم زره شي چې ستانه غواړم نه د فکا زما جکم تجارت کې برکت او اچوا زما قضیه حاجت پورا کا زما ضرورت پورا کا بیماری مخه کا د ټوله قدی چې دی د دې شرکا قدی دی او پدې چې و انسان مر شو او توبه نه استلی نغه مونږ ویلو چې رب العالمین به د ټول عمل تباکی او دابا مشته پر جهنم کی نو د دې وجه مونږ دا, دا وایو چې رب العالمین دا کتاب چې کوم را لګل دي او کوم بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم حدیث ته په دابا نظام په کول بکار دي دا څنګه انسان عملم کی د الله بندګی کې وند بلم کی او په قیامت کې چې نبی استاده پاره جنت نه ای رب العالمین مونږ لا پر کتاب استو نه عمل کوو توفیق را کی واخر دا وانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته